دی تپوسا دا جایز دی بیاخا دا پیشم دی وجل پکار دی پیشم وجل پکار دی ارز کی جی بیا منتر والا چاہتا اگر که خزوا خو جاسوس دا مڑی کا که ماشوم دی جاسوس دی مڑی کا خو چه کل جاسوسی نکی او اسی ماشوم ما خلال آگئی نو بیا بسی وجل بنا رواوی این نلالا حبر متلی وقت رو مڑی که دولارا کم دیگی چه بیا منتل وقت جو باسی دی کاجلالا کم دینا چه تاسو استلیا سی وال فیتران تو اشد دومین القاتل اس که زوگ داوی چه دیو دا شدگر دی ویتی چه کم دینا فیتران برپا که پی جهان کنو داس دی تا خود زیون تا نبوری او تو وی مال تا وی چه دا شدگر دی وال فیتران شرک او بلا محنت اشد دا دیر سخت دی من القاتل دا قتلنا ولا تقاتلوا مواجد نجل رائن در مسجد الحرام مسجد الحرام پا قوا کی حتا تردی پا جتا سجامو کی پدی کی کل چتا سجامو که مڑی کیا غول را پا بیت اللہ آکی ام مفرید ای کتا سجام شروع کو او کنی تا ابتدا دا قتل مکا پا دا غزی کی سمکوا ابتدا دا قتل سمکوا او کتا چا وجیلی بیا مڑی کا کزالی کا دا قرنگی جزا و کابین سزا دا کابیران دا حسرہ پی ہونے کی فاین تاو کو جو مناشل د شرک نه مناشل د ساسو د جننه یا د کفر نه نو فاین الله غفور رحیم الله غفور رحیم دی بیا به تاسو مخنو کی بل حکم دی ما تاسو په اصول کې ویلو چې قران کریم کې څو ځله لفظ قاتلو دی څو ځله لفظ قاتلو دی پنځله ځله الله په وی قاتلو څوی قاتلو وقتلوهم حيث سقفتموهم فقاتلوهم فإن قاتلوكم فقتلوهم قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وقاتلوهم حتى تكون فتنة جنبت كما تقولي قول كافر سرا كما تقولي بقول وقاتلوهم جنگي قدو سرا حتى ترده قولي لا تكون فتنة فات نشي فمهد دنيا باني فتنة پات نشی په مزه دنیا باندې شرک او فساد پات نشی په مزه دنیا باندې ارتداد پات نشی په مزه دنیا باندې مظلومیت د مسلمان بے عزتی د مسلمان د زنانو د مسلمانانو زنانو بے عزتی ختم شي د مسلمان سړي مظلومیت ختم شي شرک او فساد ختم شي طاغوتی نظام ختم شي تر هغه وخت پورې جنگي غا تر څو په فطرت نه ختم کړي فتنه ختمه واخا جنگ حکمت د توقع د ماتا تا حکمت د قتل قتال سره ختمول ده فساد ده تفیع الامر و یکون الدینو شیب دین تول دیو اللہ حکمت ده دنیا بانی قانون بده چا چلیگی اما یکون مسالمن او مسلمان اما یکون مسالمن او مسلمان دنیا کی با یا مسلم پاتیشی یا مسالمن تر اغوات پرو جنگی گا سبا پاتیشی یا تر یا مسلم یا مسلم یا مسلم مسلم څه ته وای مسلمان ته مسلم چې دا الله قانون ته غاړه یې خیدا جزیه ورکړي حتی یو ټول جزیه ثانیه دین و هم صاغرون په خبره کوش اسلامي حکومت دلاندې امر جون چې راوي شي په کوم کې بیا سره کوم مسلم کې حیثیت سره هندو پاتې کېدل شي کوم مسلم بوي انګلیس پاتې کېدل شي کوم مسلم بوي اسرائیل پاتې کېدل شي کوم مسلم بوي ګورخه یا به مسلم شي یا به مسلم دا حالت به کوم وخت ته پوری چلیږي د ایسای سمدرا په زیدو پوری ها کوم وخت ته پوری د ایسای سمدرا ایسای سم چې کله را کوش بیا به سي بیا وی ازول جزیتا مسلم بنې بیا اما قتل او اسلام نو بیا با یا قتل وی یا با مسلمانی نو یا با مسلمان شی سره که مسلمانی گی نا آقا با بیا چکندن سر قلم اول غاری احساس هم تیرا کشی جو خو منتا داشت گروی که خیری منتا زوی نو پتا با علو لگی چکل احساس هم را کشی نو خلا انگریزان نو اجنو انگریزان سکو منگا نو اجنو من دا نظام ته جزیا قبول کې خیر دې زمون ته بچي کې پاتې شي موږ به دا وایو چې احساس هم کله راشي او الله کلمه وایي مسلمان شه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه منو نه منو کله په جنو سر قلم کې یزعل جزیتا ويقتل الخنزیر په خبره پوه شي جزیا به څه به جزیا ختم کی جزیا چې څنګه دا به ختم شي او جزیا اوس کا دلته به ختم او ويقتل الخنزیر خنزیر به څه کوي
تو پکو سره به ولي از ما سره وای دی بمزداري با دی په دغه چې خنجر حلال لیکنه دي چې حلال کړي رسول اسلام نو دا دروغ وای رسول اسلام کله خنجر حلال ویلې دروغ وای نو رسول اسلام چې راشي د دې دروغ به اله پته ولګي ښا او جزيه به ختمه کړي حتی لا تكون فطرت ويكون الدين لله دین خاص دی او الله شي دین موږ څه ویلو څه خبرې کړې په دین کې څنګه خبرې موږ کړې وکړه نو دین د الله چې نافشوې نه قانون د الله چې نافشوې نه شریعت د الله نافشوې نه تر هغه وخت واسطه پورې وجنګي غي د پیغمبر صلوات والسلام د دعوت طریقې څه وي د دعوت او د تبلیغ طریقه معاذ بن جبل یمن تلګي او داوی انک تاتی قوم اهل کتاب اے معاذ ته چا پالدی انګریزان خلا انګریزان خلا رواني اهل کتاب خلا رواني نو فلیکن اول ما تدعوهم شهادت الله اله الا الله اولنې دعوت چې تاغله ورته څه ورته د کلمې دعوت لور کاوه تا اے مسلمان شي راشي مسلمان شي که مسلمانان شو وفا بیها بیا او ٹک دا بیا دوین مرحله کیو تا دا منز باز کوا بیا دا چر منز گا چکل او منی بیا دا زکاة باز کوا زکاة چکل او منی بیا دا حج و دروجی خبری کوا پوش رای که کلمه او نویل بیا بسی او سو نویل کلمه او نویل نو کلمه نا انکارو کی نو بیا ویا چه زمن گا قانون تا تسلیم شی جزیه قبول کوي بس تاسو ته بیا څه نه وایي څه قبول کوي ټیک اس برا کوي جزیه برا کوي او تاسو څه نه وایي هغه که جزیه مونږ مانی وینه کلمه وایي مانه دل جزیه مانه مانه بیا یا بسم الله راوځه میدان ته چې اوس څنګه نو څه پاتو لای فدعوهم الی القتال قاتلهم بسم الله د الله په نوم د الله په انداز را بیا څه کا مړی کا یم سو ويكون الدين لله دين چا شي صرف دیو الله شباس د ملک زادول لپاره نه بلکې څه لپاره اي يكون دين الله هو الظاهر العالي على سائر الاديان په ټول قوانینو باندې د الله د قانون د پاسه شي تر هغه وخت پورې تو سره وجنګی دا چې څو فائدین ته د دې مرشي د دغه ستاسو د قتل نه کفر نه په لاره دوانه زیاته بنی جزاء دوان نشته مگر په ظالمانو باندې درودوان سزا ورکول د ظالم د پاره دی او مسلمان نه خو ظالم نه دینو هغه ته بیا سن وای نو اشهر الحرام او یعنی بیا زتی د میاشت عزت کوم میاشت الله په عزت د پاره پیدا کړی چې دا احترام واجبو لکه څلور میاشت دي چې هغه ته محترم وای اشهر الحرم مرتوی ذوالقعده ذوالحجه محرم او رجب څو میاشت دي څلور نو پدې کې جن مراو د پخوانه الله وي په شهر حرام کې کچا در باندې حمله وکړه نو تامر باندې په تکه میاش حمله وکړه نو اشهر الحرام بشهر الحرام ول حرمات د عزت شیونه چې کوم دي قصاص نه غام په بدل کړي اے حرمات چې کوم د عزت شیونه دي کنه هغه هم څه دي په بدل کړه اوس ګوره یو طرف ته شهر حرام دي بل طرف ته محرم دي او بل بلد حرام دی نو یو سره د جو بیزه چی که نو تبا ما بوی چی کنه نو پیانبرا سا ملگر سرا بیتولات راته کنه راته ها؟ پسی گی راته؟ پس زلقاده گی راته کنه راته پسی گی راته؟ زلقاده ده محرمات نده کنه ده بیتولات راته پس زلقاده گی راته احرامی تبلیو نو دیو چه مخوونی ولا چه مخوونی ولا ده مکی مشرکانو نو بیزه چی ده چاو که ده محرومات ولا بزادی دا چاو که دو حرماتو یو حرمت نو بلکی چو دو حرماتو فمنی تدا چاچ زیاده و خالی من بتا سبانی فاعت دو سزا دی زیاده ورکا سڑی لرا بی مسلمان دازد آغا سره چه تدا لی من بتا بل زیاده کڑه ده جزا دی اتدا ورکا جزا تابیر پی اتدا سره وکڑه دیتا مشاکلت وی مشاکلت وی مقابله ل اتدا دیتا اتدا وی ویلی دغه صورت د شلینو یو دی دغه غره هغه تر نه کاتیرم داس کې در باندې دغه ټوم داس کې نو چې دوړ برابر دي کړی ها نو دا غیا غدا څو اتدا دی خو دې ستا داس هم څو ویلی الله په دې اتدا وی زکه چې دا جزاء من اسلام له دا دغه داس کول دا واجب دی خو تعبیر په څه شي سره وکړه
ارتدا سر خدا غی ارتدا و یقینی ارتدا و ادا چکم جنو دا غی سزا ور کول لے دو مانا زکر دا کو دیزی کی فاعتدو جزا دو ارتدا ور کوا دا غا سڑی لرا بی مثل ما پشان دا غا چایا غا زیادی اگڑے پتا باندی واتق اللہ ویرگی دا اللہ نپویش یکنن اللہ پا خصوصی منگ دیتیا دا متقیانو سر رے وانفقو جهاد بغیر انفاق نه کیږي وانفقو خرج کې مال لره فی سبیل الله د خدای په لار کې ولا تلکو ما ورځوي تاسو خپل ځانونه به دې کوم پخپل لاسونو سره کوم ځای ته اله تعلق لري هلاکت میدان ته د هلاکت کاندې ته خپل ځان پخپل ما ورځوا د هلاکت کاندې ته وا پخپل لاسونو باندې پخپل وسړې کړولېږي اے بترکل جهادي ترتیل جهادی جهاد په پری غسل سره جهاد په نکول سره نفقات نکول سره اے ترک النفقتی والقرود عن الغزوی او والقرود عن الرحمتی مدغه تجربه نڅوي الا تهلوکوي بلا تلقو بيدکم مغزوی تاسو مخل النفسنا بيدکم مخل لسن سره یا زګی د دې کوم دې مراتب نفس دې به زاید دې نه ویان وای اے ولا تل کو ان فس کوم لا تهلوکتی ما شو خپل نفسونه د هلاکت کاندي تا هلاکت دې تم غرزوا و اسنو اخلاص کا پر عمل کې اتنا الله په مینه محبت دې د اخلاص کوم کو سره ترک الجهاد سره ویل بعض خلک دا مړه کوي چې ما غرزوا خپل ځان هلاکت کاندي مطلب څه دې سوپر طاقت سره چې موږ غریب مو وها ولی قرآن کی اللہ ویلی بلا ترکو بیدیکم ایلت تحلو کزان حلاکت کاندیتا مغرزا ننوی دا مانا غلط دا صحابه کرامو چکم دینو سرے اللہ اکبر زبیر رضی اللہ عنہ پتی دیکی چکم دینو زخمشو و دوبر غار و خارستو چکم دینو همو دا دیکی روای ابن زبیر رضی اللہ عنہ فرمائی چه ما با آغا کندی سر سکو دیزی که اگر شکم دو غلو آغا سبا ما لو بی کولی لار پتیزی که دا او دا زخم جد روی زخم لگی دا دو خلق ای گوندی استلی او ناغا بانی با ما سکو دیسی لاز بانی مندوز ما سیو دا غسی روگی من کولی او زل تا پوزو دا ولی و یو جهاد کی چکم دینو زل آرما او ملگرو چکم دینو ماتوی چه موار رزو پی وار آلما زبی سو شما وار آلما زان دا ورغل زان اگو سا من تا منو تیره جنگی دل جنگی دل اگو پا دیزه بانی گزارو که او داز در داز دوزه کداشی خو مرگ نا خو خدای بچ کرو ما خو بیت تر آلما مخلق ہوئی چه ولا ترکو بیت اک ملت تحلو که زان علاقت تا ولی چه اگر یہ علاقت دیتا نوئی اگو ایوبی انصاری دارنگی چکم دنو زبیر من عوام اگو بوئی علاقت دغا دی چه او سڑی جهان نکی سشی نکی دشمن چه سوئی سیبا نو منگو پا مچو گندو واری کو امو پا سبانی با واری کو آل تا دکر دنو فلسطین پانی مسلمانان پانی چکم دنو اسرائیل دو خوان سرے بمباری کی یو دلتا مسلمانان سرگی پٹی کڑی پا چچنیا والا بانی چم چلو شو دے مسلمانان سرگی پٹی کڑی نو سبا پتا بنیام دا حال لے کتا دا غشان دا جہان نکو کنا زان دی پخپل دا حلاکت کن دی تا دیو غرزو ولا تلقو بی ایدیکم اے بی ترک نفقتی والجہادی الات تحلوکتی پوی نشی د حیات په کشمکش کې د اقوام دغه تعبیر دی هغه قوم به ژوندې پایي چې په لاس کې شمشیر دی څه شی دی کافي چې شمشیر په کتای د وروستا مومنتو د تیر لا دای په پای پوه نه شو کنه دغه شانتا مسلمان د وای د توري نظر شمه وای مسلمان د توري نظر شم نظر شمه الله اکبر تاریخ کې باب کناره اندلو سفینه سوخته گفتن ده کاری تو بنیگاهی خیرت خطا است تاریخ مزیاد چکلا وی چه کسا ماتا از دکڑ و مخی تاریخ مزیاد چکلا تو او سوزول پا اندولوس بانی چکلا اسپین بانی حمله کولا دریاب بانی چکلا پوری وط نو دریاب بانی پوری وطون بعد اگر چکم اگر کشتی وی اگر بیوڑی اگر طول تا ور ور تکلا تو آلی وصل آبیات روی گفتن ده کاری تو بنیگاهی خیرت خطا است ملګرو ویل داستا کار خود عقل دنی گانا دیر ناروا دیر بیا کل کاری ہوگا بیا کل کار امیر سیب دالی سوکڑا بیا کلانو کاری ہوگا ولی دوری ما اصواد وطن بازو چون رسیم دو وطن نلری ہوتی استو او بازو چون بیا چی زنو سنگ باو رسیگو چه پتا لگی چی دا ملک منتا پتا کی یو که بیتا پوری وزو با بازو چون رسیم
در که سبب ضروری شریعت کجا رواست؟ سبب تری خوستل شریعت چی کل رواده؟ کم زگی رواده؟ شریعت پریدی دا سبب تی پریدی دا اسباب دیز من بتا اسباب تول وصول دو خندید دست بر سر شمشیر برد و گفت هر ملکی ما از که ملکی خدای ماست خندید و خندلی مسخه شو او لاسه تو را بانی داشی راخ کرده زر شما دید توری نه زر شما دید توری نه خندید و دست بر سر شمشیر برد و گفت هر ملکی ما از که ملکی خدای ماست هر وطن زمون وطن دی ولی زمون دو خدای وطن دی هر وطن زمون دی ولی زمون دو خدای وطن دی هر ملکی ما از که ملکی خدای ماست چین و عرب همارا هندوستان همارا مسلم ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا اقبال بغوی باطل سے ڈرنے والی اے آسمان نہیں ہم باطل نہیں ردن کے اے آسمان آمنگ نہیں ہو سو بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا سل کرتا تامنگ ازمائے لیو سل کرتا منگ ازمائے لیو نو من خود باطل نا باطل سے دبنی والی اے آسمان نہیں ہم سو بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا آسان نہیں مٹانا نام نشان ہمارا دا توحید امانت زمان پسینوں کی پروتی نو اے تزمان لے چکنے دا نام نشان رکولیشی یریدونا ان یدفئو نور اللہ بیا فائہم د کافرانو دا ارمان دی چې د دین او اسلام دنیا کې ختم شي ويا بالله الا ان يتم نوره ولو کاری هر کافرون کافر ته بد غنی او خوشالي نوري خدا هي کفر کې حرکت په خندزن پونکو سي چراغ بجایا نه جايگا کافرانو ته دی پونکو باندې وای چې د خدای رڼا ته ده خان دي دا پونکو باندې دا چراغ به مړ شي انشاءاللہ دین با یوزر سشی که من نکی در خدای با نون نران پیدا کی که تاسو نکوی اللہ وی فصوف یات اللہ بی قوم زرده چه اللہ برا ولداس قوم یحبهم و یحبونه اللہ بدا غصہ دوستی لری اولا غبدا اللہ سرا اعزت علی الكافرین ازلت علی المومنین داسی مسلمان با اللہ پیدا کی نو پیدا شی دی نن سبا سی دی آرا شتا یا لگ یا شتا دی خلق خواه بلا ترکو بیدی کمیل تحلق خواه وی دین پا تسبو راوڑی دین پس راوڑی پا تسبو آو پا غٹو غٹو چا بیسترو آو پا جامو نرازی دین دا گورا پا دیبانی دین نرازی ٹھیک دا دعوت مخ کی دے ٹھیک دا مخ کی دے خور سرا تورا مسجد تا تے امبر ذات و اسلام اول دعوت تو پیو لاس اپ بلا سچو تورا مو کنا د قص زل زرا دین مون ترا رسی دے بس خلاص شو ولا ترکو بی دی کو ملت تعلق تی ما چوی مغرض و یقل نفس نو سرا خپل لاس نو سرا خپل نفس نو حلاکت کرنی تا مغرض و ان الله یحب واسن الله یحب المسلمین واتم الحج و عمره لله نو کله چې جهان واپسی کله چې جهان اوسګار شي سید الله سره بیت الله سلام یو کا شکریا دا ته خدای شکر دې جهان یو کو پلانې ملک نه فاتح ک یا الله او شکر نن څه کومه ستاد بیت الله زیارت کوم کنه واتم الحج او پر دې حج له عمره لره د الله درزه لپاره فین وسیدو کوم چې حساب پرې شولې پس کوم چې اسانی تا دې دې هدیه مالا غولې دا اثر مخروا حتا تر دې پوری ابو غلا جو رسیږي هدیه مالا خپل زید الله کتا اني حرام ته رسیږي څو چې به تاسو کې بیماریا په دې باندې زړه وی میراج رسل دوانه ففیدیتون بیا دې فدیه ورکې روزې دې ول سره یا خیرات ول کول سره یا قرباني کول سره کله چې تاسو بیغه مشولې فمن تمتا چا جزیاتې کوو بل مرسي اني تمتو کوو फायदा خسته تمتو معنا फायदा حاصل دې او په مؤشر الحج کې عمره کول سره دې د تمتو وي بلل کا شوال ذو القعده ذو الحجه د دې میاشتې سری دا دې میاشتې سری دا د حج مصدق کنه پدې کې د حج مسله قران ولې ذکر دی پدې کې تربیت دغه بس او تو اسلام زیارت هم وکا خو یې څه په خبر کنه زما په خبر په لای دې زما په خاص د څه ته د بیت الله د جلاله نو مسجد نبوي په خاص کې به تکمزه دلاشي
مدینه منور ته د مکی نه چې کله ته مدینه منور ته جنو په کوم نه لاشه ها د سنیا ته ها نه مراد د مسجد نبوی کې مستول په نه لاشه او چې کله مسجد نبوی ته لاړی بیا د محمد رسول الله قبر سلامي او مکه مصاحب دې لاشه سلام وکړه ټول شی په خبره باندې لا تشد رحال الا الى ثلاثه مساجد واذا تيتي تدل يا بارون تدل کوم دي دقيقه ما شو د درې جماعتونو به جماعتونو دا نشتا کوم دي ددري ها درې کوم دي بیت المقدس بیت الله مسجد نبوي خلاص شو د چې کله بیت المقدس ته تلې او څنګه به بیت المقدس ته خصوصا قبضه کړې اسرائیل اسرائیل دا بسن آزادی گیا را دا بیت المقدس فقار تا ہے وی بیت المقدس منتا چلی وی چرازی ما با چو خلاص کرده گیا چکندن آرامیانونا ما قیامت کی زمان دا جواب شده پلسطینیان غریبان وال کی و تکول کی و منگ خان دو چچنیان والا مسلمانان غریبان چکندن سگی گی وال کی و تکول کی و والا لی گی او سن تا بزاری گی و زمان دا چون استاس و غوگونه را پیدا نو قیامت کی بدا اللہ پاکا پا مخ کی بامسی جواب خو خیر اللہ تشد رحال اللہ صلی اللہ علیہ مساجد یو داونا بیت اللہ دا بیت مسجد نبوی دے بیت المقدس دے بیت المقدس تا دیزن نیت کول روا دے بیت اللہ تا دیزن نیت کول روا دے اور مسجد نبوی تا دیزن نیت کول روا دے مسجد نبوی تا جکل لاری نو دا بی وفای دا جد محمد رسول اللہ دا قبر سلامی نکے لار شاید قبر زیارت و موکا چا ده قبر سلامیان موکا کنزا خلاص شو دل عمره دی اوز دلتا که ده شوال که سره آل ده عمره او که کنه عمره چه او که نفه ده ده تمطر و حج تمطر بیا زان علالهی یو خدا دی چارو زان علالهی تر حج مسلمه پوری لکه زل حجا او مورز بیا به احرام تدین و زیبا بینات دنه تر آغا واسطه کوری تا تمطر و که وقتیت کنه نو بیا تابانی چه چه سانی من الهدی ده دیا مال بلالهی نو دیتا دمی تمطر وی دمی شکر دیتا وی شکریا دا کوا چه پی یو مرغه پی یو کانی دی دوا مرغه ووشتی پی یو سپر دی دوا عبادت وکر دوا یو دی عمره بل دی حجه دوا کار دی وکر دوا خو پی خدادنو خلق ویزی جوری کری دی چشی جو کری دی ویزا قبل دا طرف تا وی چی خندنو دی میاشتن پا آل تا با نتی تیره رازی با خواما خواد ارتو دا نزانو قانون دی پا ما لم یجده او که چه جده غشه لشان تا قربانی مال بیا نمونته پیسی و سر نشتا یا شی پیدا نشو نفسیان و سلاس ده یان خیل حج دری و رضی برو جمو نیسی ده حج پا مسلم که لکه زر حج پا آل و رضو که و سب را جنو و رضی زار جالم کل چه مزبار شده حج نه یا کود تراشی تل که سرن دا لس و دنی شو پورا زالی که دا چکم دینو تمطر دارا چه ده پارا دی چه آل ده دی حاضر ده بیت الله شریف نوی مطلب دارا ده وسیدون که نوی دارا ده وسیدون که ده پارا ده حکم نیستا واتقو اللہ ویلو که دلوان اکوش اکدن اللہ سخت عذاب کون که ده الحج و اشر معلومات حج دو پارا احرام تدر دو پارا تور میاشتی معلوم داری دی وقت دو احرام تدر دو حج چلی دو تور میاشتی دی نو نتفری کم کم دی دو نیم میاشتی دی لکه شوال ذو القعده ذو الحجه لس دو لس پوری ذو الحجه دغه دی اغه نه خو بیا حج نکی کنه لس نه چوا وخت لاړ را لی نو الحج اشر معلومات جمع لغوی مراتنا ما فوق الواحده او ما فوق الاثنين یا دا کسر الاعتبار نه ور کړی ته درې میاشتې حساب کړی فمن فرض چا چې فرض کو پدې باندې فزان باندې حج چا چې فرض کو پدې میاشتې کې دنه دنه نه فزان باندې حج څه معنا احرام او تړ احرام تړل نه رسو شیطان مهنت ډیر کوي څه کوي شیطان څه ډیر کوي پاجي ډیر کوي فلا رفسا د کنزل خبرې باندې کوي فلا رفسا د جمع خبرې باندې کوي ها سبنه کوي خصوصا دا پښتانه افغانان جدي کنه په دغه یو شی ډیر مهم په ارزه کې دغه یو شی یادې اله کنه ولې کم وخت خو څه خلګې دې بل راځي او کنه راځي فلا رفسا دغه شاند تعریض د جمع اودان کې چې کوم دین الله خبرې اودان کې جوړې جمع درې واړه په دې کې راځي ها اے خبرې د جمع به هم نه کوي کنزلی به هم نه کوي او دانی که دانو کار با هم نکه والله بسوکا او فسق و فجور با هم نکه
اینو ټول ګناهونه په دې فسق کې راځي والله چې دا ملګری سبا جګړه ونه کوي په دې دوران حج کې دا کارونه خو بل ځای بل ځای هم ناروا دي کنه خو البته د حرام بی احترامي د وجه نه چې کندنه دو ګناه ګناه جوړي کې پتا باندې خبره کوئی نه یک نشودا دوش یو دې د خدای پاک نافرمانی وکړه بل دې په حرام جوړه ملحد فی الحرام جوړي کې ته جوړيږي په دې کارونه سره ملحد فی الحرام الله اکبر یو عربی او یو عجیره سر کړو کنه جامو سره په بیت الله د خلی دا دروازه مخې ته دغه ځای کې بار کنه په دې کوڅه کې نو موږ چې حرام دې جنګ کوځل دې دا یاد فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج اهو یا سبحان الله حاجی فمن فرد بین الحج ولا سبی حاجی دا جنگ جګړه چې ناروا دي نو چا به ناروا دي حاجی ته پاره چې چا په دې باندې فرض ځان باندې حج فرض کړي سو حاجی نه ما زو باندې ګرځم په دې کوڅه کې نو شي ها زه د دې زو شي دن کې ما ما دې پاره جنگ روا دي وای الکه هو تعال پر کوم دي کې روا دي چې دل په اړه کې ناروا دي خود د حاجی ته پاره څه شي شو خامخا ناروا دي وما تفعلوا من خير الا قارون چې تاسو کوي د خلکو قارون یا علم الله په دې باندې پويږي چې په کوم نیت ته الله پويږي کنه وتزودوا تخوا له ځان سره تخوا له ځان سره اجر چې سوال د پاره ته بیت الله لذي فإن خير الزاد يكن بهترین تخوا غدا چې ځان بشي د سوال نه بهترین تخوا غدا چې د حرام نه ځان بشي ته تخوا د اخرت د حرام نه ځان بشول له او سوال نه ځان بشول لپاره پیسې وړه ځان سره مصرف او خرچه وړه خا وتقولي زمانه ویږي یا کل خاندانو نشته دې پتا ځمه ګناه ته کوم چولټو یې فزدان مال دولت زړه د خدای طرف نه څمنه کدا یو سړی حج لاړ د الله درځه لپاره حج شو خو بیا ته کی تجارت کوي ګناه نشته او سم مسواک او تسبیح خرچې نو څه نشته رومالونه ها رومال مسواک تسبیح خرچې نو څه ګناه نشته شړې او کالینونه او زما صاحب تور چې او نسوارو ها نسوار خصول فقر که حرام دی خدای جان دا هم خرڅي الکه په ارزه کې چې کوم نه لګالي خپل کار نه پریږي پښتون کا پټان کا ایک بات ہے نو دا په ارزه کې سری خپل خو یې کوي عربي او جمال نو او د زمونږ دی منګرو ټیکادار یو ځل ما حسین کې مونږ په کمره کې ناشو په مینا شیشه کې په کمره کې ناشو او درس قران کو قران درس مور کو منظور تا نو دې راغه په دروازه ودرې د سشي د سشي ودرې او ايش تفهم به څه کوي نو درس قران کو څه کو نو ناز درس کو به ښه به هغه منګورو دوی په پښتو نه نسوا نشته چې اصل نسوا نشته اما ازمن منګره ولا ورکا ا دې دې کې چې حضور څه په نشه کې شو داسي او وته بیا راغه وای چې دا افغانان چې افغانان دغه په نسوار دي چې دا پښتانه یا پښتانه نه دي د روس له چې دې شکاز ورکړې دا په چې څه په دې نسوار چې نسوار نه نو هغه پښتون دی وای او هغه روس له څه نه شکاز ورکړو هله که په حرام کړو چې په روس له شکاز ورکړو شی حرام دی الله اکبر وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوا يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تطوفوا فإذا مرق فإذا فزتم كل جرا كزيدل تاسو من عرفاتنا إفازا تو چ گن گن کی سڑے راضی کنا تو سخت تو گن گن سر جرا روانی غد سوئی إفازا كل جرا روانی دل تاسو اے دفعتم بكثرت من إفازة الماء مدارك وي إفازا وبت يدو تدل دوي بنا وي چشي توي دا حجان چې کله دا حجلار شي کنه چې دا شیطان وایي کنه د پاسه چې نو چت دی هغه کې اوس یو واټ کنټیرا نو دې کې بل اکانی وایي نو هغه ورځي ګلان دی قتل دی کنه دلته نه سړی دا د شي کار لا کنه نو هغه وګو به یې کنه نو هغه څه به یې وګو به یې او نو بس یو ملګری ته په اشاره تاسو نو وګو دی دا څومره وبې ما کمال دا کاني دي وبې دي کاني دي نو دا ډېر وای دی نه شي موږ نه دی تاسو سره تا دا ځان هم چې د رواني ته بچ ته سیلاب را روان دی نه اذا افس تم لکه سیلاب په شان تجر روان شولې د کوم ځای نه دا رفینا اذا افس تم عرفات فذكر الله یاد وای الله په وینل مسجد الحرامي او په خوا د هغه شی کی چې علامه د ایو ته تو د احترام دی لکه مزدلفه مزدلفه ته
مشر الحرام نخ نشانه د عزت او د احترام دی واذكروا يا ذوي الله لا لا ذکر چې تاسو الله هدايت نصیب کړي توفيق درکړي د حج ته تلو کما هدا په لما اته ذکر چې تاسو الله لا رو خود حج ته بوتلې نو خدای یا ذوي ذکر اذکار د الله کوي جما صلاته با تکي وين كنتم يقينا و تاسو ان قبل مسجد دینا مسجد قران او اسلام نه بلا من الظالين خمخ ناقوي وي جاهلان وي دا قام الحج خبر نوی زوالین دلتا مدارک مانا که ایل جاهلینا احکام دا حج نسنا ویارا خبر نوی نو سو ما فیزو بیار اکوشی دا عرب و دستور داو دا قریشو چه دیو باب مزدلفین واپس راتلا مناتا عرفات تا بنتلا ولی دا دا غریبانو شیده وی نور خلق بزی منگا چکم دینو زنا دا غوی دا بہادر خلق کیو شجاع خلق کیو منگا سرے دیزنا کلک خلق کیو منگا دیزنا واپس زو اللہ چه نانا تا بزی غریب دی کمالدار دینو کم دی دا بزان نسے عرفان میدان تا بزان سو معافیزو بیارا کشی دا غزینا چه خلق دا بزی گی واستغفرو بخنو غرید اللہ نے یکنان اللہ غفور رحم دے فایزا قزیدم کل چه قرآن که مناسک ستاسو افراد حج دی سکر که تر څو ورچا بیت الله دی لیدل کنا د حج او د مناسکو په احکام باندې سړی نه پوي دا خو دې دې زما سه باسي و ورې قدر تا او تر څو ورچا بیت الله خو دې پاجو ټول تد نصیب کی امریکا کارو شي نو بیا و پوي شي چې دا دې د مناسکو حج وي دا چې موږ مزدلفه ده د عرفه ده د مینا ده د کې شیطان مستل دي دا په کې پلان دي فذكر الله کذو ما باکم یا دو ی الله په لغت نشي تاسو یادوې مور پلا ر ډیر ډیر څنګه چې ماشوم مور پلا دې یادې دا چې خدای دې یاد وا الله به مور شوم سپینګیر به چې دا بچا ته وره به ته اله کا پاګنا ها به بدیا ژوندې یا با الله به مور شوم اے خدای ته وای چې نو باسي اے الله په کما او بخیر فذكر الله یادوي الله په دې دې لګا څنګه چې تاسو مور پلا یاد او پخوا یا فذكر الله یادوي تاسو الله لرا په مینا کې څه مکوې اے افتخار بلا بای والا اجداد مکوی لیان تهیان اقوام یفتخیرون بی آبائیم او لیکونون احوانا اندالله من الجول اللذی یده دیه الخرار بیل فیه حدیثی راجوه لارو نکمانی فقر مکوا اتفخر بالعظامی فا انت تدری فا ان الکلب یفخر بالعظامی پاردو کمانی تو افتخار که چیز ما پلا عدسی و نکر دسی او پلا رو عالو نکر دی چشیری په خوري کې خوري شوې دي اډو کې اډو کې شوې دي نو اډو په سره افتخار دار سپیکر دی د چا کار یار نو د سپیکر دی لان صاحب بنو یو مې ملایه تسالون پر ورځ قیامت کې باندې باندې نه سب چلیږي نه باندې قوم چلیږي مال د وسی صرف عمل او دان کې خپل خدای راضي کړي رب داسي قضې کوم اباکم هغه بده چې کوله چې کله حج بوګړه کنه دی اعلان په خوانو مشرکانو حج لا بلاړ ټول او په دې ځای کې چې کندنو اشر الحج یعنی دا ذل حج زړه اشر الحرم کې داخل دی کنه دی دشمن سره به دې پتر نه کوله او بټ بټ سترګو او تکتري دشمن ته بس نه شو ویل کنه دې یو ټول په دې مینا کې راون شو یو ځان ته ځي جوړ کړي خیمه والے بل دلته دلته راون شو زما سره راپا بچی ده زما پلار دې زما پلار دې زما پلار دې کم رحمت الله کیا جریر وخالت فدا وقد حلبت علی عشاری وګوره د پلار دې کې صفات بدل شان ته کولا نو الله وی چې حج نه فارغ شولې مینا ته چې کله را لې خدای یادوي خدای او خپل مور پلار نو یادوي ادریم مانا فایزا کزه تو مناسک غونګل چې تاسو پورا کا خپل حج کارونه فذكر الله یادوي الله پاک نو حج سه حج لاړی او مناسک د حج نه پایو شي بیا پیر بابا مې یادوا یو الله یادوا یا الله سی یادوا الله ولې نه یادې چې تاسو پیر بابا ته باندې وای بیت الله لام لاړی آل تام بس لاړی او بیا ورا دي تجګ نه خپل شی دی پر نه خوستم یاد اغنام کلاک یاد اولو سرا بعض خلقونا دری چلو قسم خلق شتا دنیا کی چو قسم چو ڈالی دی دنیا کی یو بدبخت یو دیر بدبخت یو نکبخت یو دیر نکبخت چو قسم خلق دی چلو اوز دا بدبخت سڑی بسال پشکی حجی حج لالار شی دیزن جنر شپیتزر اتیازر روپی لگو لی او بیت اللہ کی تواف ہوکی او صفا مروه کی تواف ہوکی عرفات پر غنڈے کی تواف ناس تی دعاگانی کئی یا اللہ بوگا زمان کاروبار رو چلے یا اللہ زمان کاروبار روان کی دعا تو دنیا کئی خواہ چکے را نو دا خلق کم بخت دی فامن الناس بعض خلقونا من اغا سوری اکول وی ربان ای ربا آتنا لائکی منتا پا دنیا کی وما دونش تجد پارا پا آخرت کی چه برخا آخرت کی حصہ دیتا نمیلاوی
و منهم بعضی نمان را چودی اکول وی ربنا ای ربا اتنا را کی من دا دنیا کی حسنه دن خوشحالی پاغرد کم خوشحالی را کی و دنیا کی من تا المرت و صالحه را کی و پاغرد کی من تا جنت و حوری را کی و دنیا کی هر قسم حسنه چنی پری کی داخل ده مرا ای صالحه ده که عبادت ده آدارنگی چکم نر علم ده که عبادت ده که مال حلال ده او دارنگی قریز قواد شده آنیمت ده فروانی ده در طول پا حسنه کی را دی آخرت کی ذریع جنت آخری دارنگی چنین دا اللہ دیدار وقین عذاب النار اللہی کدا خلاهم سریو پا نصیبون برخدا اتنا جریو کردی دیو اللہ سریو حساب اللہ زن حساب کون گیره وذکرو یادوی اللہ پاکی ایام مادود آغا تو رز مر رشو کی تو رز منا کی جتی رئی سڑی کنا تواف زیارت دوش کو بیا اللہ شی کم دیتا منا تلاشی شی دریو رز بالتا تی رئی نو آزیکر اذکار بکی تو خدا یادو بکی نو آنتا کی تو بکی عبادت وکي جګړي بولي شيطانان به ته پیدا غځي کی چپلو گزار مو ورکوي خو چې کوم ځنه سره په کان سره ولې فمان تاج را چاج تاج او په دوه ورځو کې فلایس مالې ګنا په دې کې نشتا راتس کې دوه ورځې پر شي سره راتس کې خلق کړ الله ګنا نشتا ځنه ته تاسو کو دومره دې اچوې دې ځه فمان تاج را کې یو سره چروس خو شو درې مورې ته هم فلایس مالې ګنا په هغه باندې نشتا دا حکم نه چا د پاره دي چې څوک د خدای نه ریږي هغه لپاره واتق الله ویږه د الله نه بدو نظام ساتي اے اجي سه بدو نظام ساتا واتق الله ویږه د الله نه اجي اے اجي د بدو نظام ساتا حج دې تلې بیت الله تا وعلم قويش يكنن تاسب الله تراجم كده راجم كده شيء مطلب راغندول بشي الله بدربار كي تاسب بل زيتنا شيء تلالي ومن الناس بان يوجبك قوله اغا سخت بدبخت سريب بساوس پش كي خواه بعض خلقنا من اغا سودي يوجبك قوله تعجب كي چه تالا خبر داغي فساد و بلاغت بواجباني تبا تعجب كي پروزي جي اخو دا بغصم را پسيو و بلیغ ده في الحيات دنیا پر جند دنیا کی گواه کرزه اللہ لده پاغت سجد ده پزر گیره او کل کل اشهد بالله ما ازما ده پخده قسم استاسر ازما من محبت ده وی با قسمون بام خوری و هو لد الحسام ادا سخت جگره مار سخت جگره لو سخت جگره نتره بدماش ده و ازا تولا کل چه ده ساد مجلس نه لارشی و ازا تولا کل چه ده مخواده ساد مجلس نه و ازا تولا کل چه ده چگم نه وقدارشی پچا باندې لاس بارشی په مسلمان باندې تولی څه معنا ده اے تولا یا ستا مجنه د تلل مهاړو یا تولا دا مطلب چې وقدار کېدل په سبانه یا ایزا تولا کله چې دا سړی غصه شي سارا کوشش کوي فلاد په زمګر کې کارونه کوي په زمګر کې د فساد کول د پاره پدې کې فساد کوي فساد ويهلك الحرس والنسل غرقي دا سړی تباقي حرسا فصل لهم والنسل اولاد لهم وایزا تولا کله چې مصری د دې پلاس ورشي سارا کوشش کوي په زمګر کې لیو سیدا د پاره فساد کولو ټي وي بشار چې ګندن راوړي او خلق چې ګندن اخري خراب وي ويهلك الحرس والنسل تبا کوي پر دې زنانا په بد حبي حي خرول سرا والنسل او بچي خرابي خلق په خاندانی منصوبه بندي سرا والله لا يحب الفساد دغشان تبی دینان اللہ نقوخی دغشان تبی دینان اللہ نقوخی پوش دغشان تبی خاندانی من صبح بندی کون که اللہ پاکا سبی یارا دلتا یو لیوانی لکلی لی پوشی یو لیوانی دالی کی پاکستان می شرح پیدایشی 3% ہے او شرح اموات 2% ہے اگر آبادی اس شرح سے بڑھتی ہے تو مستقبل میں رہنے کا رجحان کیا ہوگا اللہ اکبر اللہ پاک واللہ یرزقهم ویاہم اللہ بدل رزق در کئی اگل اہم رزق اللہ ور کئی اولی در رزق ذمہ وار کئی کہ شرح پیدائش 3% ہے اور شرح اموات 2% ہے اگر مستقبل قریب میں ایسا شرح رہتا ہے تو زندگی کا کیا حال ہوگا نموی چید اللہ ذات با چیت تلی اللہ بھئی کنا بھئی اللہ حی اللہ یموت تو خدای بندگانو فساد نسل من کوئی نسل من خراب ہوئی وانگو تکیر ویغا چھوٹی خاندان زندگی آسان بڑی خاندان زندگی پریشان دا وی کنا وی او پیغمبر سم سوی تزوج الودود الولودا فإني مكاثر بكم الأمم
اغا خزواغ لئی شکنا بچی دیر روڑی چی روڑی؟ بچی او پیامبر سمدام ہوئی چی زما بہترین مچان زما مچان کی بہترین مچان آگا دی چی اکثر اون نیسان خزی دیری سوی؟ خزی رچا دیری نو سلور پوری خزی کوئی نو هر خزا بچی روڑی؟ سلور سلور نمارا نن سبا دو غیر رحم دے پوی شر هم پیدایش کیږي شر هغه پیدایش دا ورور وای چې 2-3% هه نو چې کله 3% شي نو څلور خزي شي نو څه بشي 12% بشي کنه دین چاتینی 12 نو دا شان دا ورور او دا یاد ساتي ښا دنیا ته چې څوک راځي نو رزق سره راځي چا سره راځي نو ته د الله په خدای کې ګوتې مو وها د الله په صفت رزاقیت کې ګوتې موها ده الله په صفات قدرت کې ګوتې موها نو چې نو وي نو ان الله والله لا يحب الفساد خاندانی منصوبه بندي کول دا چې کندنو یاره دا د کافرانو قانون دی ښه اشار قانون دی البته یو بل مسله شته وکی دا وي مسله دا چې دا چې تا وادوک او بچې وشو چې بچې وشو متزل بل بچې کې نو ته خطر کې پریوز یاد دا بچې را نه لري یاد اخزم لري میز کی وقفہ دو کالا پوری کیا سرے وقفہ دو پارا گلے ورکے نو دا جائز دے دو بچے تکڑا کولو دو پارا چی سبالا مجاہد شی دا سشی شی مجاہد شی نو دا سی مسلسل سی بچی راج دا شی کمزوری کی یا دارا نخرافی کی یا جہاد بیادی شی کولے نو پا دغا خیال بانی یا زمان دا خزی چکم دینو دا صحت کمزوری کی یا خرابی بل بچے بیا نرولی پا دینیات بانی تس دو کالا وقفی ده پارا گلی ورکی نو دا شران جایز ده دا ناروانه ده اس پا خبر پوش وی او که بیخی ختمی سره دو بچی هی تو بہت اچھی دا قرآن سره دا پیغمبر دا احادیث سره مقابله کول ده پا خبر بانی پوش وی پیغمبر وی چه سمره بچی دیرو پا رزد قیامات چیز ما دا اومد پا دیروالی زپا خرکو او تا دن تاکی خاندانی من صبح بندی جورا کریده والله لا یحب الفساد خاص واقع پیشکی دا اخناس ابن شریق اخناس ابن شریق یو وقت کافیرو پیغمبر زمان قال را اگه چه الحمدلله زمسلمانیم او چه یو زلا چه دا پیغمبر زمان دا ملیز نلاد قرد منافقو نو حال تاکی چکم دینو مخیلا چه سب بچی را غری دی وی د بيزو بچي هغه مجلد مسلمانانو فصلم والي رزما سه بدغه شوندا يهلك الحرس والنسل والله لا يحب الفساد دغه شوندا دهشتګر خدای نه خوخي دهشتګر دي خدای ته خوخ دي نه خوخه ها څه شي ده نه خوخه ده ما تاسو بل ورځ ویلو الله جل شانه د چا وینه ته ول نه واري خدا دیر چکم دینو کافری کنا فساد تی دزمکی گراولی نو دا عنصر مفسد دی کنسر مرض دی نو دا زکر لگی کول پا کار دی دکا وجل دا ضرورت دا وجل از ضرورات تو بیحل محضورات دی گنی دا قتل خدای پاک تنجا خوخ زکر اللہ اللہ یحب الفساد خدای فساد نخوخی کله چې ویل شي دا د خدای نو ویلګا او وی نسې دلره مشروطي بل اسمي په ګنا سره فإن د مشروطې په وجه باندې دا ګناونه کوي کله ته ویل کا ګنا مکه خدای نو ویلګا دا ټي وی وسار ولي لګې زمړه ما خزرته لوي زده بل اسمي فحسبه جهنم بس دې لپاره جهنم ولا بيس المهاد ډېر بد دې بچونه د جهنم بسترې د جهنم چې دی هغه ډېر بد وس دا ډیر اشد بدبخت وو وس د یو نیکبخت کیسه ما شو غره بنات نه په دنیا حسره دا وای وس دې نیکبخت به سوچي هغه دا سره دی مؤمن الناس بعض خلقونه من رسول دی چې نفس او خرسه خپل ځان ابتغاء مرضات الله د پاره دل ټول د رضا د الله والله رؤوف بالعباد الله ډیر مهرباني په خلقو باندې الله ډیر مهرباني کوونکی په خلقو بعض خلق د شمشتا دا غي مزګ به سوګي مفسر بیان یې لکه صہیب رومی رضی الله عنه صہیب رومی ښه څوک صہیب الله اکبر صہیب مکه کې اوسېده او غلام کنه آزاد کړي او بیا رسو نو دې هجرت ته تکل باندې وته د مکه نه چې وته په مشرکانو مخه ونی ولا دغه لار ونی ولا نو چې لار ونی ولا نو دې غش روستل تورام روست او ته ویلې زما په خدای قسم تاسو ته خبرو می ما چې سخت تیراندازم سخت نه خوشتون کې مزه یو هم زبانه نشي خلاصې دلې تر څو چې دا غش او توروي کنه
نو تر څو چې ما کې سای تاسو یو نه پریږدي په دې نه دا غلي لار شي ظالم زامن حالت کې زما سر زر خخ دي هغه واخلې ماړو به شي کړه اما الله رو خوشی که چیز زم پیامبر اسم خواهد زم نو لاد پیامبر اسم خواهد زم رسید اللہ دا یاد نازیر و من النازی باز زوانان دسی همشتا دسی زوانان همشتا چه خپل مال و دولت ارچ خرسید اللہ در ازاد ده پارا والله رعوفن بالعباد دویم بعض مفسرین دا نختویل دا جا ابن جزیر احمد رالوی مراتین خوبیب ده خوبیب ابن عدی ابن خیار رضی اللہ عنہ مشهور اغا صحابی چه حضرت خبیب چه کلا دی مشرکان ونی و پوی نشی عادی ابن ثابت سرا پوی نشی نو دی چه کلا اقتل ملگرو سرا ونی ولیشو نو خبیب رزیلان هو نو دا هم دی ولیشوی دی قیدی چه خو وجلی دیال تکی او دا چه کم دینا چه دی یو دا دی یو خبیب دی یو عادی دی ایو چې کوم د ناصم بن ثابت دی دا څو کسان دي تقریبا وو کسان نو دیو نیولې دي مشرکان څو وجلې دي او څو بلاستړې بولې دي نو بیا څو وخت بعد چې خبیب رضی الله عنه د قتل وخت راغی نو څو مطالبي دي مشرکان ته وړاندې کړ یو مسله دا ته وړاندې کړی دا چې تا به مونږ تریدو خدا وایا چې توبه باسه د اسلام نه هغه داونه کی دا شت منظور نه دی دیم شداري چې ته دا وایا چې پیغمبر علیه السلام کاش کې دې زما په ځای وي او زه البته هغه دا منظور نه دی دا نه کوم وای شي او بیا وای چې ها مڅګه اوس وای نو چې ما وای نه کنا نو ما پری دا وای چې دروازه کا د موضوع کوم اخري مناجات خدای الله سره وکم کنا آخری مناجات خدای سره کوم دروازه کا د موضوع کوم لاړ دروازه کا د موضوع دې په منډه منډه باندې وکړ سلام یو زوی چې اوس د لاس خلاص چې څه کوي نو څا شعر ویلی دي فلستو بالی بنو طلو مسلمان علای شکن کان فی الله مسری قسم په خدای چې زه په کوم طرف باندې ملالوي پروا نه لرم په کوم طرف ملالوي والله که زه پروا ولرم و ذالک فی ذات الاله و ان یشا یبارک الاصال شل ممزری دا د الله رضا لپاره دی زما اندام چې زری زری شي خدای الله د دین لپاره دی کنه الله د رضا لپاره دا کله چې الله تعالی ته یو څو سوالونه کړی دي کنه اخري وخت دی الله ته سوالونه کوي یو سوال دا کړ اللهم اللهم اسی مدد وقتلهم بدد ولا تبقي منهم احد الله کوکا پداسي مسافرې کې پداسي ځان له والی کې مالا لې داستا کافر دشمنانه الله پوک ازما دا ارزو دا زما دا گزارش ته اللهم زیاده دا یا الله زما په قتل کې چې چاهې شخص دې ته وشماره وقتلهم بددا او جدا جدا مردار کا ولا تبقي منهم احد يوم قاتك وا اخري وخت شهید خوب خیری وکړی چاته دا څه وشو او خوب څه څه شهید کړ او یو خبر ادا کړی چې پیغمبر صاحب خبر کچې کنستا جان فدا صحابی پلانیږي کې شهید شو او خبره و مې زما د مرګ نه څو خبر کا محمد رسول خبر شو تا دې دا پنس کړي د پاسه کوونه کې داسې ځانګي وونه کې ځانګي پیغمبر صاحب چې څو ځوانان به چې غلار شي او خوبه دونه نه راکوس کې وروړي یال تخخ کې څو به زبیر سبې چې یو بز شو یو با زی زبیر سدج محمود چې زوی دې زوام زوی دې د صفیه را زمانه ها ده که مثلا توزه ده ده خونه شد چه؟ توزه صفیه ها غا خزوه چه غا یهودی مردار کرده و که نه؟ خونه شد صفیه بنت عبد المطلب ده غیل زوی ده ده خمق اثر الابای تظهر فی الابنا ده پلاران و اثر پا زمانه که ایک نه یه؟ وی ده تپس ده جالی نه؟ تپس پاسی گره ده باز ده جالی نه؟ باز پاسی گره دا غز زوانه راغه خپل ملګرو سره چې راغه شپې ته کسان دي چا چا پیره ودري شراب څکلې نه شت څو کیداران د خو به د ادم په بلی نام څو کیدارې کو ما غا چې راکوز ته په باندې وتړ چې وو تړ روان شو نه ګور اپی راي خپل نو چې راي خپل نو زبیر رجل هو د مخ نه پرده درې کړه تاسو ما پیژنې ز څوک یو زه د عوام زوی د سفیر رجل هو زوی یم زه د تنباسم تروزه یم والله قسم په دای یوم زما خاطر نشی راتلې ته څو بر جب داس غش ما ختم کړې نه یې یزي مرزه نو مړې غرو غرزو زما کتاب چې زما کې ته وشت زما کې دوا زه شو او مړې حق الله په خپل قدرت نو سره زما کې راه کو دغه خو به زما کې څه کړ راه
زبیر صاحب ته مخه خوش کړل دي کافرانو ویری دل کنه نو چې لاړ جبرئیل لاغلو زبیر صاحب چې کله ورسیده نو جبرئیل ویلی چې دا هغه ځوان دی چې د دې په ځواني باندې ګومسمان کې فلک ملائکه هم فخر کوي زبیر داسې ځوان دی ستاسو صحابه کرامو چې اسمان کې فرشتي هم قرباني فخر کوي و من الناس بعض د خلقنا دا خلق دی ویرشی یشی نفس او تغام ارزاد اللہ واللہ رعوف بالعباد یا ایواللہ جنامان اے مسلمانانو ادخلون ننوزی فی سلمی اسلام تا یا ایواللہ جنامان اے مسلمانانو ادخلون ننوزی فی سلمی جوڑی تا دا اللہ سر جوڑا کسو کوئیزان موباسے توڑا ننوزی جوڑا کتر سر کو اللہ اعلان کی دا جوڑی خواہ اچھا دترشی اے مسلمانانو د خدای سره دښمنی مکوئ راځي چې ما سره جوړو کوي یا ایو الله جنامانو اے مسلمانانو او د غلو ننو زې فی سلم اسلام تا اس فی سلم جوړی تا کافتن ټول ټول اسلام ټول وی مسلمانان ټول کافتن دوړو سره لګی ښا او د غلو کافتن فی سلم کافتن دوړو پکې راځه بلا ته تبې مزه تاسو نشکدان د شیطان پسی بلا ته ته مپسی کې ګر پنا شګدان د شیطان یکنه داستا د په دښمن دی کارا فاین زلال دوم که تاسو خطا شولې که په خو دې تاسو په دغه چې تاسو واجې دلال الله غلي دی لکه اسلام قران فعلمو کوې شي یکنه الله په زړه ور دي رحمتونو خاوند دی هل یا اوس تخفیف او زجر داود پاره دی هل یا ضرورنا انتظار نه کې داخل کې الله مغه دې خبر انتظار کې چې راشي الله دی تا فی ظلال قصور دوریس باندې رضا د الله راتل یو قسم د متشابهات نه دی ښا یا راشد الله عزوج دیوتا والملائکه ملائک راشی وقوز یلا مکار فیصله شی غیر الله ی الله تبا واپس کی انجام د ټول کارونو د ټول کارونو انجام ته واپس کی الله دا وای شو قسم د مشرکانو د پاره اوس بیا بل زجر دی سل بنی سال تکو سو کار بنی سایلو الله نه څومره ما ورکړي دیوتا مو جی زی کارا و ما یبدل چارج بدل کړ الله نعمت چاغ سره هغه دین دی اسلام دی کوی قرآن دی دا بدل که کفر سرا او ناشکری سرا پس دارانی چی دی تراش یکنن اللہ سخت عذاب Here is also a little bit empty space, okay? صابنا فوحر آخ رزق اللہ ورکی چاد پاچو واری رزق ورکولو سی کار دچا سا دی کار دا اللہ سرا دی کار ناسو متواحدا او خلق کفا پیوڑا لکی تول دا آدم علیہ السلام نواحد امروح اسلام پوری تول سے خلصو ایو وطول گئے تول نواحدین نواحدین نفاختلفو سرے نس کی راجی اختلافو پہ اختلاف نفابراسل اللہ پزولی کل اللہ پیغمبران زیر وقت کونگی منون کتائی رون کی نمانون کل را نازل کدیو سرے کتاب آسمانی دی پر دیر پر چحق پر فیصلہ پر خلقو کیو کی لیا حکومہ دیر پر جو فیصلہ ہو کی خلقو پر منس کی فی محطا مسائل کی دیو اختلاف کر کوم مسله کې چې اختلاف پیدا کړی مسلمانانو د کافر نو قران الله غالي غلي چې فیصله وکړي ته بین الناس ما نوځلې بین الناس فی مختلف فی اختلاف چا کړی ملایانو کړی لري کله کړی لري چې هغه ته معلوم شي لري ولی کړی لري د زی دوی نه ته وجنا الله په کاغه دې خبره ځي چې کینو اختلاف په حق کې چا کړی امی سره چې کوم اختلاف نه کوي و ما اختلاف اختلاف نه کړی پر حق کې مگر کسان چې غوت الله علم دي کتاب ور کړی پس دا نه چې دوی تواجد دلایل لاله سر پاره او کبا یې به نو دوی کې نو حسد نه خپل بیس کې فهد الله الذين امنوا پس توفیق ورکړي الله پاک او هو خدای الله جل شانو کسان ته جواب مؤمنان دي لما د پاره د معرفت د هغه مسلک د پاره د پویدلو د هغه دینو حقانیت چې دې خلکو باغي اختلاف کړی دی د حق نه دا د بیان شوه مختلفو فيه بیان دی بل حق د الله په حکم سره هغه څه دی چې دین اسلام دی نو دین اسلام الله مسلمانان ته خود والله یا دی الله په رسي مې شو چې پاجو غړي الله سره د مسلمان د علي سميتا سمي لای تر سي الله په منځ کې مقصود تر سي هدايت په معنا رسال اله مطلوب سره شو دي ام حسبتم ایا مسلمانانو تاسو څه خیال لې تاسو څه ګمان دي ام حسبتم یا تاسو ګمان کوئ چې ان تاسو جنت نن به جنت تلار شو ولې دا چې موږ غون خو خیرات خو نه دي څه څه جنت ته چې په مفتو کې لار شي جنت ته په مفتو کې تلل نشته الجهاد مختصر طریق اهل الجنه الشهادت مختصر طریق اهل جنہ جہاد دے کہ شہادت دے او مختصر اللہ را دا کن طرف تا دترو جنہ تا در رسیدو دا پارت دے آرہ بیخی مختصر اللہ را مینس کی چکندنو تیرے پاٹکونا ماٹکونا
نشتا د بل مړي د پاره څه شي دي ډېر پټه کو نه دي په نو شي یار او بیس پاره له هوښاره دي پکې نه ما ها کابر ته میسګړي او بیس پاره له هوښاره دي پاکستان د زغره دي پاکستان دي شرمیدل دي پکې نه ما الله دې رحم وکړي او د شهید د پاره څه شي یس نشته هیڅ نه پکې د عذاب قبر شته نه د نکیر منکر سواشته نه د میدان حشر چې کوم نه څه شته تاسو سنشته حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په ورځ قیامت کې به اعلان وشي زما میلمانه راځي زما میلمانه لار تاسو لار ورته ورته لار خوشې کوي لار خوشې کوي میلمانه را لار خوشې کوي نو ټول خلک به چې په قطار ودرېږي میلمانو ته به لار خوشې شي خصوصي میلمانه ګورغه ترې خصوصي میلمانه دي جو براشي شهیدان شهیدان براروالي زما سیبا په هغه کیفیت په هغه شباهت په هغه جامو کې چې په کوم جامو کې دیو شهیدان شوې دي په هغه جامو برازي او ماشینونه ول څه شي ته پراتي د غاړو ته ماشینو غاړه کې په پراتي زما سیبا چې کوم جنو کې پټکې کې شهید شوې پټکې سره ته په کول کې شهید شوې په کول سره او ک بوټاني بوټانو سره او ک زما سیبا بوټین پرتګي هغه سره په کوم کیفیت سره چې دی شهید شوې په تک په کیفیت برازي واللون لون دمی وری وری خل مسکان او داغین هغه د زخم نه بچشې پرشتي وې وین بچشې پرشتي کوي او رند وینې دې او بوی دې خوشبو او د عطر دې سیبا را بشي نو عرض دلان دی با الله جل شان مو چوکیدان دی بچشې قطار خوي شیطان ته وای چې راشي دلته کې نه او زبا حساب کتاب کوم د خلکو سره پتا سو تماشه کوي زبا څه کو زبا خلکو سره څه کوما حساب کوم او تاسو تماشا وکئ نو تاسو خپل هغه ورختای څه دي د بمونو غزارې د توپونو غزارې د ټوپک څخه د ماشینونو د ځی تاسو لیدلې دي نو تاسو باندې دا ورختای نه راول پروا چې ونه کوي دینه او چن مقام بلستا ال جنتو تحت ظلال السيوف جنت د تور د سورې لاندې دي نو ذکر وای ال جهادو مختصر طریق الجنه المغنی کے حدیث تے جہاد تے جہاد ان شہادت لاند لار دے جنت تے سی سید ورغلی دا لاند ورغلی دا کوئی نہیں تو پاٹا کو نہ ماٹا کو نہ مسی نشت اے استاد تو خیال دی زبا جنت تے زما ولا ما یاتی کو اس کلن جنا لے تا ستا مسل لجنا کی صدا خل کو تیر شوی دی ساس دم کی مسل تو بل با سو دس تیر جدا البا سو شدت او غریبی و زر و زرر ادر مصیبتونه و زلزلو دشمنانو خانه جدا قولی شوی و دشمن ده که عملی ده قواجه بانی دیو سره دیو درابی دلی و سی بسن حتی ترده پوری یقول اویل با هر رسول و پیغمبر آن کسان بان ویل چه ایماندار و آغا سرا سبا ویلی دوارو با داوی چه یا اللہ من امداد بکر را دی سوچه مومنان هم داویل پیغمبر هم داویل ذکر چه ده منافقان و ده غلط و خلق و ده اعتراض نظام بچ کولو ده پارا و دا گفته چه ده امداد دی زر راشی امدادی ذر راشی یو آیا دامنا دے و حتی ترجی پوری اقلا ویل با پیغمبر جوتا دا تسلی خبری او مومنان باور تویل چه مطا نصر اللہ امداد وکل راجی دا مومنان نبا بیا منافقان مراشی پی امداد را تلو کی شکی اگر سی منافقی پیغمبران باویل چه اللہ خبر شی اینا نصر اللہ قریب و یکرن امداد اللہ دیر نیز دیده دا خبر با بیا دا چا شی د پیغمبرانو شي تسلی خبرې په تقوم ته تولې نو حتا اذا سياسر رسول وزنوا انهم كن تجيبو جاءهم ناس نه دا کله راني چې کله پیغمبر د ایمان د قوم نشي نامه دې شي نو رسول ایمان راځي کړه دا امداد راځي ان نصر الله قریب دا حال په تاسو لا راغلی نه دی نو دا حال په تاسو لا راغلی نه دی او پیغمبر سم باندې صاحب کرام باندې بیا راغی کنه کله راغی اے احزاب په وخت کې جنگ احزاب وشو کنه شو نو بیا هر هغه دی هغه وخت کې هم حسبتم یا اساس دا بوان دې زن رستو هغه تل شکر الله دې کې په ترتیب وار سره چې هغه تمنګ کړوان د تدبیر منظر سره وایو چې کور جوړوا څه شي جوړوا اے جهاد دی وک اخلاق دی صحیح ک په خپل د مال صحیح کړ د ظالم مخ دی ونیولا تر دې تقسیم د مال په قانوني لای سره دی وکړه رشوت نه منو شي روزه دی ونیولا چې نن دی وک هر څه دی وک نو پس دا غینا نو تو یا ساتا د کور جوړولو لپاره دا حکومت ځان کې راولا کور څه تا کور اباس کور آبادی کې په دې احکام سره تل سکونه په ترتیب وار سره یو حکم دا غونه دارې یا سلونه کا انفاق فی سبیل الله خدای پلار کې خرچه کول یا سلونه کا تپوس کې داخله چې موږ څه شی ولګو خیراتي چې ورکو نو څه ورکو
قل وای ما انفقتم هر شی چور کای خوشر پگیرا چی خیر وی خیر ها حرام مال نوی چوی پاک مال وی حلال مال وی دیر وی فائدہ مند شی وی ها دا خیر وی ولی الوالدین اول موترا لبر کا اول مصرف سے اول مصرف دے چھ شی مرو پلا دیو ولا کبی خپلوان یتیمان مسکین مسافر و ما تفلو اگر کار چی کوی تاسو نه خیر نه کارونه یتن الله پر دیوانی پویگی دویم حکم الله ذکر کای قتال فی سبیل الله خدای پلا رکی جنگ جنگ نه یر نشی بیاغا جنگ نه بیا یر نشی چا یاد ساتا گورا مسئلہ مرکزی یاد سورہ بقرہ یاد ساتا مرکزی مسئلہ سورہ